السلام علیکم. د موږ سره ویډیو تاسو موږ څلور امپورټنت ټریکونه د ټیلیګراف ریلیټډ شیر کول غواړو چې دا موږ د کوم ځای نه په سکیور طریقې سره ډاونلوډ کوو. په دې کې موږ اکاونټ څنګه جوړوو، یو بل ته میسج څنګه لیږو، او که چېرته ګروپ انویټیشن راشي هغه موږ اکسپټ کوو څنګه، ګروپ به جوین کوو څنګه. دې ویډیو کې زموږ سره اخره پورې اوسئ، د ټول معلومات به تاسو ته میلاو شي. د ټول نه اوله بهترینه ریکمنډډ طریقه د دې افیشیل ویب سایټ دی کوم تاسو ته په سکرین نه ځي. دا چې موږ کله اوپن کوو موږ ته زموږ د افرین سیسټم مطابق ټیلیګراف به میلاو شي، که هغه ایف ایل موبایل وي یا انډرایډ. دې سره دویمه طریقه که بالفرض موږ هوایي موبایل استعمالوو نو موږ ګیلري ایپ کولاو کو، هلته موږ ټیلیګراف انټر کوو، موږ ته به دا میلاو شي. همدغه شان ده کې که بالفرض موږ انډرایډ استعمالوو نو موږ سره د ایپ سټور نه دا ډاونلوډ کولی شو. د دې نه علاوه که بالفرض بل ځای نه موږ ډاونلوډ کوو موږ ته به نقصان رسي، سکیورټي ایشو به راځي. دا ما ټیلیګراف کولاو کو. ټیلیګراف کې ډېر بهترین اپشن اویلیبل دی ایز کمپیر ټو واتساپ اینډ ادر ټیکس اپلیکیشن، ځکه چې دا فری دی، پاورفل دی، سکیور دی وغیره وغیره. او په دې کې د نمبر اف یوزر لیمیټیشن هم نشته. نو راځئ ګورو چې په دې کې موږ اکاونټ څنګه جوړوو. کله دا موږ کولاو کو په دې کې موږ پاکستاني خپل نمبر د موبایل کوم وي هغه انټر کو. انټر کولو نه بعد موږ نیکسټ کو نو موږ ته اتوماتیک یو میسج به راشي، اتوماتیک به دا ریکګنیشن وشي اپلیکیشن اکاونټ به جوړولو لپاره موږ ته نوم به وغواړي، خپل نوم به موږ انټر کو. په دې ځای کې موږ بالفرض خپل تصویر اپلوډ کول غواړو نو موږ تصویر اپلوډ کولی دلته هم شو او لیټر یې هم شو. ښه خبره ده چې تصویر تاسو په دې ځای اپلوډ کوئ بیا به تاسو ته مسله نه راځي. اوکې جی، الاو کوئ ګیلري نه یو خپل یو بهترین تصویر سلیکټ کوئ. فار ایگزامپل زه یو تصویر سلیکټ کول غواړم، دا زما تصویر دی. اوکې لږ انتظار وکړئ، ایډجسټ یې کوئ، نیکسټ کوئ، کنټینیو کوئ، الاو کوئ. دا سمپل طریقه وه، زموږ ټیلیګراف اکاونټ جوړ شو. اوس دې نه علاوه بالفرض موږ خپل یوزر نیم سلیکټ کول غواړو. ځینې ځای کې زموږ سره موبایل فون نه وي نو موږ به د خپل یوزر نیم په ترو هم لاګین کیدی شو. مثال دلته یو یونیک نوم ورکول غواړم، ډیپینډ کوي تاسو باندې چې څنګه نوم ورکول غواړئ. زه خپل نوم لیکم ایم حافظ. بیا زه چاته یم چې یاره ما انوایټ کا یا ما ایډ کا نو زه ورته دا یوزر نیم هم ورکولی شم د موبایل نمبر نه بغیر. اوکې دلته کې موږ وایو خپل شارټ انفارمیشن لیکل غواړو چې موږ څوک پیژني. تاسو هم خپل انفارمیشن داسې انټر کړئ، څوک تاسو ویریفای کوي چې بیا ویریفای کیږي په اسانه طریقې سره. ایم حافظ فرام کوهیره کلی. چې دا اکاونټ جوړېدلو اخرنی سټپ دی. دې نه بعد به تاسو ته موږ ښایو چې موږ به یو بل سره میسج څنګه کوو او ګروپ به څنګه جوین کوو. اپلیکیشن موږ ډاونلوډ کو، اکاونټ هم پکې هم جوړ کو. اوس موږ ګورو چې دې کې به موږ یو بل سره میسج څنګه کوو. لیټ سپوز دوه موبایل دي، دې کې ټیلیګرام اپلیکیشن ما کولاو کو. نو زما په موبایل کې چې څومره کنټیکټ اویلیبل دي هغه ماته شو چې د پلانکي سره الریډي ټیلیګرام اپلیکیشن اویلیبل دی. نو زه په دې یو موبایل کې دا یو کنټیکټ سلیکټ کول غواړم او دې ته میسج لیږم. لیټس سی هاو اټ ورک. تاسو ولې دا یو موبایل نه بل ته میسج لاړ، موږ ته ښکاره هم شو چې دا پلانکی میسج یې ولیږو. اوکې دلته زه څه لیکل غواړم، ما ته د بل سایډ باندې ښکاري هم حفیظ از ټایپینګ. اوکې بل سایډ نه زه ټایپینګ کول غواړم، تاسو ته په سکرین نظر راځي چې دا بل ټایپینګ. داسې موږ یو بل سره کمیونیکیشن په ایزي طریقه کولی شو. اوس تاسو زه ښیم چې موږ به ټیلیګراف یو ګروپ لیټ سپوز جوړ کړی دی، هغه موږ ملګري ورته انوایټ کول غواړو. مینول طریقې هم سره انوایټ کولی شو او په لینک په ترو باندې هم. فار ایگزامپل ایډ ممبر ما کلیک کو، دلته کې مینولی شم سلیکشن کولی شم کنټیکټ نه او یا انوایټ لینک. اوکې دلته لینک کاپي کولی هم شم او ډایرکټ دا شیر باندې کلیک کړم، موږ ته په نظر به راشي چې شي په ذریعه لیټ سپوز واتساپ په ذریعه. دې کې زه یو کنټیکټ سرچ کوم، بیا هغه لینک تاسو ته موږ ښایو. اوکې لیټ سپوز دا کنټیکټ دی زما، دې ته ما دا لینک ولیږو، دا د ګروپ انویټیشن. زه خپل واتساپ به کولاو کړم، دا انویټیشن به موږ ته په نظر راشي. دې بل موبایل کې ګورئ تاسو، زه دې باندې کلیک کړم، دا موږ ته ډایرکټ اوپن اپشن راغی چې د شي سره کولاو حل غواړي. موږ وایو چې یاره ټیلیګرام سره لږ ویټ به وکړو. دا وایي الریډي ته د ګروپ جوین کول غواړي، کینسل کول غواړي، موږ وایو چې یاره جوین کول غواړو. اوکې دلته ټیلیګرام موږ بیرته واپس راشو. دې کې موږ وایو یو جوین د ګروپ وا د لینک، دلته موږ ته هم راغلو
The new member left the group already مخکې دا ما لیفټ کړی وو اوس طلحه new join the group. نو دې طریقې سره موږ ممبر هم ټریس کولی شو داسې تاسو ګروپ هم جوین کولی شو. امید لرم دا ویډیو به ستاسو خوښه شوي وي. که څوک خواهش لري چې تازه اپډیټس کریپټو کرنسي آنلاین ارنینګ یا زموږ د پروجیکټ حصه جوړېدل غواړي دا پیج تاسو لایک کړئ فالو یې کړئ د یوټیوب چینل هم سبسکرایب کړئ په دې به تاسو ته تازه ترین اپډیټس میلاویږي او که چا څه قسم کوېسچن وي هغه په کمنټس کې پوښتنه هم کولی شي.